جواب دے دی وباللہ التوفیق چی منز کول پا مقبرہ کی او دا قبرونو پا خواہ کی او سجدہ لگول التا او دعا گانی وقت دا قبر پا خواہ کی او قبرونا خکول اول دا یو ناروا کر دے او دا ذریعہ دا دی چی انسان شرک تا ورسے لکه دی وخت پر لا شرک نه لشه تا رسول شي شرک ته په شرک کې دي چې ډیر کارونه دي چې هغه د دې د لاسه منشي دي چې دا غینه دروازه کولويږي او بل غټ حرام کار ته نو سیو سره دا غدا وای چې زه په مخبره کې مونږ کوم د الله د پاره هرکه شرک مونږ کړی دي چې مخبره کې مونږ نه کې نو چې سره په مخبره کې مونږ د الله د پاره کینو بیا ولې منه جواب دی چی کم سڑے دا قبر پخوا کی ولاری مونس کئی او دا قبر پخوا کی دعا غواری پا جماعت کی نغواری پا جماعت کی مونس نکی نو غالباً خبر دارے چی دی سڑی پا زلکی دی قبر پا بارکی سشتی اسی دا جماعت نرے پر خواہ دے چی تلے دا قبر دا پلانی سے دا قبر پخوا کی دے ولاری دعا غواری سیر دعا دا اللہ نغواری وش دیجی پورا مگو چی دے شرک در جیت اللہ نرے رسی دلے دا دعا دے دا اللہ نغواری سجدم اللہ تا لگئی منزم دا اللہ دا پارکے خود ایک قبر لچی دے جی نو بدا غزی کسی چل لے نزل کبھا دے علتا دا کارون نا کئی او پر رسول سمپسی چی صحابی را غوی رسول اللہ زر دا اللہ دا پارا اخان الالوما پا پلانی علاقہ کی رسول سمپسی علتا دا جاہلیت بوخ کسا میلہ خونے لگے دا دا دی مشرکان اسے عبادتون رسمون رواجون خوالتا نکی گر اس دید اللہ دا پار دا اخان الالی خور رسول صلی اللہ علیہ وسلم منکو که آل تا چرت دیسی کار دا مشرکانو کیگی نتبا نزی او که نکیگی بے سید داولنی مسئلہ شو خکر دید دا موز ولیادو باللہ دید قبر والا دا پارا کی او دا سجدہ غتل لگی او دا غن قبل جوڑا کلی او دا غنه دا دعاگانی غواری نبی غبادی کی شک نشتی چی دا کفر و شرک تے و انسان دا اسلام نخارج کئی او غالباً خلق چی دی در گاونو تزیو دی در بارونو تزیو دی قبرون لزی زمان پا دی ملکونو کنو بدل اقو کی اغوی ام دا دی بابا نغواری اغوی دا سجدم دت لگئی اغوی قبلم دا قبر گنی اغوی کو اخپل استر کو بانے با مسیح نبیو کی لیدلی دی چا اغوی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم قبر تا مخکڑی او قبلی تا شاکڑی او دعاگانی غواری او منزو نہ کئی منزو نہ کئی پا منزو نہ مالی دلی نو اس قبلی گو رکم طرف تا تولار کم طرف تا نوی زمان دا قبلی سر سکار زمان کار خود قبر سر ہے او دا صوفیہ و قبر پرس خرک دا دوی طول دین دلی قبر بخوشا کی تاوی گی را تاوی گی بس پس ای بخاری سی مسلم کی دا حدیث دا عائشہ رضی اللہ عنہ ویچی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا فی مرضه اللذی لم یقم من پا آغا بیماری کی دا خبر کردی ویچی دا غیر رسول صلی اللہ علیہ وسلم دلے نو یعنی دنیا نتلہ لعن اللہ الیہود والنصارا اتخذوا قبور انبیائهم مساجد اللہ لعنتی پا یہود و پا نصارا وبانی دا پیغمبرانو دا قبرون نجمعتو نجور کردیو دا قبر نجمعت جو اول دا نجی پا قبر کی دن نجمعت جور کردی دا قبر جمعات جو اول داری چی دا غیب و خوشا کی منزون کی یا والتا میلی لگی والتا دعا گاینی غواری رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دا خلکو میں لعنت ویلی عائشہ رضی اللہ عنہا ویلو لا ذالک ابرز قبره غیر انہو خوشی ان یتخذ مسجد وی کد دا یرا نوی کنا نو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر بمن نخکار ہے خدا دید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پت وسط دینم خلکو جمعات جوڑا او کدا قبر کولا ہوئے او زمان دا خلق وے دا کم چی دی قبرون و بلون سر محبت دیر ساتی دا صوفیہ مستد سخیالی دی قبر سر سی چلکو نو دید اللہ سے دا کار چلی دا حرام دے دقشن شریعت دا دینم منکڑی دا چی قبر پا خول پا قبر مائی لکل کول پا غیبانی عبادی جوڑول آغا خیست کول دا دین شریعت منکڑی دا نو قبرون چیرے زمان طول تا نصیحت تا چی قبرون اگا قبرون جوڑو چا غی اسلامی و شریع قبرونی یو لیش چی دا قبر دا زمکی نوچے تھی دا دید پارا چی سری پتہ لگی چی دا قبر دے او خوری پو آچو لپاس بکانی واچو چی دا قبر لگ مضبوط او خبر ختم شو
مغته دا قبر دنه څنګه دی دا اهمه مسله ده، او هغه ښایسته کیږي او بدیږي د انسان په عمل سره. نو کته یو سړی روالی و په مدینه کې خخ کې او په مکه کې خخ کې، او د ده عقیده خراب او د ده عمل نه هیڅ پیدور نه ورکیږي، او چې عمل یې کنه او زناور یې وخوري او د زناور د خېټې ته لاړ شي، الله سبحانه وتعالی به جنت ته بوځي. نو دا اهمه مسله ده. د دینه بد بیا په دې سوال کې دا مسله ده چې هلته دوی لاسونه ښکلی درې مولیانو او پیرانو، د دې څه حکم دی؟ جواب ده چې دا کوم چې موږ یې نو هغو صرف لاسونه نه ښکلی بلکې سجدې ورته لګوي او ټیټېږي، ورته دا ټیټېده دا سجدې لګول دي کې شک نشته چې دا حرام کار دی، او سجده د عبادت لپاره لګول دا کفر دی، انسان د اسلام نه وباسي. او تاسو به ډېرې درې نه سوا دا ویډیوګانې چلیږي، دا خپې ولا ښکلی یو شی بهوي، نه به یې ګیرې نه به یې بریدي، او بس ځان به سم دغه جوکې تسبیح ور په لاس کړه، نور ورته به قدمونو کې پرېوځي وي دا ولي الله دی. که سړی څومره اوچت شو هغه ته سجده لګول هغه ته ټیټېده، د دې نه شریعت منع کړې ده. لاس ښکلول او تندې ښکلول د یو عالم او د یو داسې انسان چې دغه مقام وي د عزت او د احترام د لاسه د جایز دي، خو په دې شرط چې دا سړی د دې د لاسه تکبر کې نه راځي، دغه شان فتنه ورته نه جوړېږي، او درېیم هغه دا نه غواړي خو د خلکو سره محبت دی، د لاسه هغه تندې ښکلوي یا له لاس ښکلوي، نو دا به جایز انشاءالله. په هغه باندې هم دلایل شته په شریعت کې. دغه شان د مور پلار تندې ښکلول، د مور پلار سر ښکلول، د هغوی لاسونه ښکلول، د هغوی قدمونه ښکلول، خو په شرط دی چې هیئت سجدې یا د رکوع دا نه جوړېږي، دا هم انشاءالله جایز دی. خو دا مولیان چې کوم دي، دا کوم چې به د قبرونو سره ناست وي، د دوی خپې لاس تندې دا په یو حال کې ښکلول نه دي جایز، په یو حال کې ښکلول نه دي جایز، ځکه چې دا بدعتیان دي. او لکه څنګه چې دا مشهوره وینا ده د سلفو، من وقر صاحب بدعه فقد اعان على هدم الاسلام، څوک چې د بدعتي سړي عزت کوي نو د اسلام نړۍ د اسلام لګیا د اسلام ختمي، ځکه چې د بدعتي عزت کوي نو ته چې دې چې کوم کارونه کوي دا نوي نوي په اسلام کې دا صحیح دي، هغه صحیح اسلام دې پرېښو هغه دې خراب کو. د بدعتي انسان عزت بنه کې احترام بنه کې، یته عزت او احترام کې مطلب چې لکه ته د ته ویچ استاد خبرې استاد کارونه صحیح دي.